د مهم خبرونو سرټکی د هیواد اساسي قانون او خپلواکي د امریکا، چین او پاکستان پر وړاندې د حکومت سره کرښه. حکومت غواړي په ځواکمن دریځ سره د سولې په خبرو کې ګام پورته کړي. این بار تعهد گرفتیم که مقابل افراد غیر آشتی پذیر سلاح و وسایل دیگر استفاده بشه. معصوم ستانکزی سرپرست د ولسي جرګې له لوري د لوړپوړو امنیتي چارواکو وربلل، یو د ترهګرو د ځپلو خبره کوي او بل مسکو ته خبرداری ورکوي. مونږ د ازبکستان، تاجکستان، جندولا او نورې ډلې تروریستي ډلې سره مقابل یو او هر روز ورسره مقابل یو. در اول بهار امکانات به اردوی افغانستان تسلیم داده میشه که او از طیارات بی پلوت هستند. پرسنل به خاطر تعلیم و تربیه از روان شدن و امیدوار هستیم که د درقد ولسوالۍ د بیا نیولو لپاره د امنیتي ځواکونو د عملیاتو پرمختګ. په درقد کې د طالبانو نومول شوی ولسوال له خپلو 100 تنو جنګیالیو سره ووژل شو. د وزیر لپاره د تدریجي مرګ مفکوره. یو روږ دی د اچ آی وي ایډز ویروس ککړ سرنج سره د عام روغتیا پر وزیر برید کړی دی. دانستم سرنج داخل کرتیش و شانهش بکنم که از کرتی و بالا پوشش دیر شد. شمالي کوریا له څلورم اټومي ازمایښت وروسته جشن او خوشحالۍ. په خیر راغلی. په دې خبري ټولګي کې مو زه روح الله احمدزی هرکلی کوم په دې هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. امنیتي چارواکو پر روان ژمي کې د ترهګرو د ځپلو خبرداری ورکوي. دوی چې نن ولسي جرګې ته وربلل شوي له خلکو غواړي چې له امنیتي ځواکونو سره مرسته وکړي. د ملي امنیت سرپرست د طالبانو د څو ټوټه کېدو خبرداری ورکوي او روسیې ته هم خبرداری ورکوي چې له طالبانو سره به هر ډول مرسته د هغه هیواد په ګټه نه وي. د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي چې پوځ به د راتلونکي کال په پیل کې په پرمختللو وسایلو لکه بې پیلوټه الوتکو باندې سنبال شي. د کورنۍ چارو وزیر هم وایي چې د لویو لارو د امنیت لپاره هڅې روانې دي. معصوم ستانکزی سرپرست ملي دفاع وزارت سرپرست د کورنیو چارو وزیر او د ملي امنیت سرپرست نن ولسی جرګې ته وربلل شوي. یک منطقه ملغی کوهستانات فاریاب که در اوج آمدن و از والی خراسان و از جلال آباد بیعت کردن در اوج رفتن و کار داعشی را آغاز کردن. دیگه لکچر و سخنرانی بس است. چه اقدامات عملی روی دست دارن؟ چرا ما طیارهای جنگی نداریم؟ چرا هلیکوپترهای توپدار نداریم؟ د طالبانو ترمنځ د چورلکو تګ راتګ د ولسوالیو سقوط له ترهګریزو ډلو سره د دولتي چارواکو مرسته د امنیتي چارواکو د وربلل کېدو مهم موارد بلل کېږي. در این زمان در سال آینده د ملي دفاع وزارت سرپرست په هیواد کې د روانې جګړې د کچې له زیاتوالي خبرداری ورکوي او وایي چې ځینې په ناپوهۍ سره دغه جګړه مخ ته وړي. نوموړی د ترهګرو منځ کې د چورلکو ښکته کېدل د دغه تبلیغ یو برخه بولي. ستانکزی ټینګار کوي چې پوځ به راتلونکي پسرلي کې په پرمختللو وسلو سنبال شي. در سال آینده اردوی افغانستان با وسایل پیشرفته تجهیزات پیشرفته کشفی هم مجهز خواهد شدند که به مجرد که این امکانات رسیدن و در اول بهار امکانات به اردوی افغانستان تسلیم داده میشه که او از طیارات بی پلوت هستند. پرسنل به خاطر تعلیم و تربیه از روان شدند و امیدوار هستیم که گرچه این سرمایه گذاری های دراز مدت هستند ولی شروع سر کار بالای از او صورت گرفته و امیدوار هستیم که هم بالای سطح ادارات محاربه‌ای اردوی افغانستان یک مقدار تاثیرات مثبت خود داشته باشند. د کورنیو چارو وزیر وایي چې امنیتي ځواکونه له دفاعي حالت څخه په یرغلیز حالت بدل شوي او په هیواد کې د لویو لارو د امنیت د ټینګولو لپاره د هڅو خبرې روانې دي. امیال در جمله اولویت‌های شورای امنیت قرار گرفته که بازنگری سر شورا کردیم، سر پلیس شورا شده و کار ادامه داره که چی کدام میتونیم در این صفحه زمستان آمادگی‌های لازم بگیریم که شورا از جمله مسئول‌ترین شورا شد. دشمن یکی بالای شهرهای ما هدف عمده داره، بالای شوراها داره و بالای محلاتی که در اطراف شوراها جمله شد گذشته از که سرحدات ما را آسیب پذیر می‌سازه.
بل لور د ملي امنیت سرپرست په هیواد کې د طالبانو د ډلې د ټوټه کېدو خبره کوي او وایي چې راتلونکو 4 میاشتو کې به ترهګرو باندې پوځي عملیات ډېر شي. طالبان یا د طالبان گروه په دې هڅه کې ده چې ځان کوشش وکړي چې ځان ته امکانات پیدا کړي چې د افغانستان د خلکو وژلو ته ادامه ورکړي. په دې لاره دوی هر فرصت هر خبرې نه استفاده کوي او تماسونه یې نیولي دي په دې هڅه چې مونږ ګویا کوی شو د داعش مقابله وکړو او داعش سره جنگ وکړو. افغانستان جمهوری دولت او زمونږ د امنیتي قواو همیشه هڅه دا ده چې هغه خارجي قواو ته څونه چې کېږي ضربه وارد کړو. نوموړی له روسیې سره د طالبانو اړیکه نه ردوي او وایي چې دغه کار به د روسیې په ګټه نه وي. مونږ د ازبکستان، تاجکستان، جندولا او نورې ډلې ټوریستي ډلې سره مقابل یو او هر ورځ ورسره مقابل یو. مونږ په ننګرهار کې گرفتاریانې کړي دي او شهادت هم ورکړي دي په دې راستا کې. مونږ مصمم یو او دا ګڼو چې د افغانستان دولت او امنیتي ارګانونو د هغه چینل دی چې کوی شو د داعش برخه واخلو، نه د مخفي ملاقاتونو د تروریستانو سره، او دا به د منطقې په فایده بمني او دا به د افغانستان په فایده خو بیخي نه ده. خو دغه ټولو خبرو د ولس جرګې قناعت ترلاسه نه کړ. تاکید میکنیم که ارگانهای امنیتی را با مسئولین با دو کمیسیون امنیتی داخل پلان مشخص امنیتیشان هرچی عاجل تدوین بکنه، در 2 ماه چی میکنه و در سال آینده چی پلان خود روی دست داره. میتونم خلاف اصول اینال تصمیم د دغه غونډې ځینې برخې له کنایې او جنجالونو سره هم مل وي. امکانش نیست زیرا خود دلتان جمع بگیرین. بفرمایید. باز هم جای قدردانی داره که در ولسی جرگه تشریف آوردن با وجودی که این ولسی جرگه 2 بار به ایشان جواب رد دادن. ما به خاطر آمدن به وزارت دفاع به کسی زاری نکردیم. اگر لازم میدانن هستم، اگر لازم نمیدانن یک لحظه هم خوش نیست. له طالبانو څخه د درقد ولسوالۍ د نیولو عملیات پیل شوي. د دغو عملیاتو مشري د لوی درستیز مرستیال جنرال مراد علي مراد کوي. جنرال مراد وایي چې امنیتي ځواکونو د طالبانو له شتون څخه څو کلي پاک کړي او د ولسوالۍ د مرکز په لور حرکت کوي. نوموړی ټینګار کوي چې درقد ولسوالۍ کې د طالبانو نومول شوی ولسوال له 10 جنګیالیو سره وژل شوی دی. د جمعې ورځې نه وخته د تخار ولایت درقد ولسوالۍ د نیولو عملیات پیل شوي. کمانډو ځواکونه او پولیس هم له مرکز څخه درقد ته استول شوي. دغه عملیاتو کې د ځمکنیو ځواکونو ملاتړ هوایي ځواکونه کوي. د تخار ولایت درقد ولسوالۍ د بیرته نیولو عملیاتو مشري د جنرال مراد علي مراد لخوا کیږي. په ظاهره طالبان په یو شمېر کلیو په تېر اسلام آباد کې چې دوی اصلي مرکز بلل کیږي د امنیتي ځواکونو پر وړاندې مقاومت کوي. سره له دې چې امنیتي ځواکونه د درقد ولسوالۍ په لور د پرمختګ په حال کې دي. لحظه که با شما صحبت میکنیم مقاومت دشمن شکست خورده و استقامت مرکز ولسوالی درقد نیروهای امنیتی پیشروی داره و دشمن تلفات بسیار سنگین را مرتکب شده. با زودترین فرصت ولسوالی درقد تصفیه خواهد شد و مربوط نیروهای امنیتی خواهد گردید. خو له دې سره جنرال مراد وایي چې امنیتي ځواکونه توانېدلي څو د درقد ولسوالۍ لپاره د طالبانو نومول شوی ولسوال له خپلو ملګرو سره له منځه یوسي. مخفاتی که بر الله وارد شده تاوان بیش از 20 نفر اونا کشته و زخمی داده. همین لحظه که با شما صحبت میکنیم راپور دقیق گرفتیم ولسوال نامنهاد درقد از طرف طالبان که بودن به نام مولوی بصیر کشته شدند. د تخار ولایت درقد ولسوالۍ له تېرو څو میاشتو راهیسې د طالبانو تر کنټرول لاندې وه. درقد له مهمو او ستراتیژیکو ولسوالیو بلل کیږي چې له تاجکستان سره ګډه پوله لري. مردم ولایت تخار از پیشان راضی هستند و اگر به می پیشرویشان ادامه بدن به خاطر از اینکه گزارش‌های وجود داره که طالبا به او طرف مرز به تاجیکستان پناه بردن و فرار کردن و اینا در حال پیشروی هستند. یک چی خوب است، یک برنامه خوب است ولایت تخار. خو له دې سره په ژمي کې د جګړو په درشل کې امریکا هوډ لري څو 1500 تازه دمي سرتیري افغانستان ته واستوي. د دغو سرتیرو د استولو موخه چې ټاکل شوې د ژمي تر پایه افغانستان ته راورسیږي د افغان امنیتي ځواکونو روزنه او سلا مشوره بلل شوې. له دې وړاندې هم یو شمېر امریکایي سرتیري بیرته هلمند ته تللي، څرنګه چې تېره اونۍ یې مارجې ولسوالۍ کې 12 هوایي عملیات لرل.
د سولې د خبرو د بریالیتوب لپاره زمینه برابره شوې. په اسلام آباد کې د سولې د خبرو د څلور اړخیزې غونډې په درشل کې د مدني ټولنې یو شمېر بنسټونه وایي چې د دغه بهیر د بریالیتوب لپاره فضا برابره شوې او د حکومت مشران باید دغه طلایي فرصت په سمه توګه مدیریت کړي. په همدې حال کې د مدني ټولنې لارویان په دغه بهیر کې د ښځو پر ونډې ټینګار کوي. د سولې لپاره د خلکو د خبرو د کمیټې غړي په اسلام آباد کې د سولې د خبرو د مقدماتي غونډې په درشل کې راټول شوي څو خپل وړاندیزونه حکومت پورې ورسوي. بل پلو افغانستان غواړي چې نړۍ قانع کړي چې د اوسنیو ناامنیو دوام د هیواد په ګټه نه ده. او ښکیل هیوادونه باید تر هر څه زیات دغې موضوع ته متفقانه شي چې د جګړې دوام د سیمې د هیڅ هیواد په ګټه نه دی. د مدني ټولنې دغه فعالان باور لري چې د سولې خبرو د بریالیتوب لپاره زمینه برابره شوې او اوس باید د هیواد سیاسي مشران دغه فرصت په سمه توګه مدیریت کړي. خوشبینی‌ها برخلاف نظر شما بیشتر است به طرف صلح. خستگی مردم افغانستان، خستگی مردم پاکستان و خستگی کل منطقه ما و شکست بنیادگرایی بسیار لجام گسیخته در شرق میانه هم نشان داد که وضعیت جهانی به طرف امیدوار شدن به طرف صلح میره. د مدني ټولنې ځینې نور فعالان بیا د دغه بهیر پر ټولو پړاوونو د مدني ټولنې پر پراخ شتون ټینګار کوي. در مذاکراتی که انشاءالله عنقریب برگزار میشه دولت جمهوری افغانستان نقش عمده‌ای را برای جامعه مدنی قائل باشند، بالخصوص در بخش نظارت و آگاهی دهی که دوباره جامعه مدنی البته او را به عهده خود خواهد داشت. د ښځو د حقونو فعالان هم د دغه بهیر د شفافیت په برخه کې د ښځو شتون اغیزمن بولي. کمیته از حکومت وحدت ملی اکیداً میخواهد که حضور زنان را در مذاکرات صلح ما داشته باشیم، زنای برجسته و فعال جامعه را در این پروسه سهیم بسازند تا بتوانیم موثریت بیشتر داشته باشیم، هم در راهکارهای اینا دخیل باشند، هم در مذاکرات، هم در توافقات که بعداً بین گروه ها و جناح مختلف مذاکره صورت میگیره. شنونکي پر دې باور دي چې د تیرو 5 کلونو په ترڅ کې ناامنه بهیر ته په پام سره د پام وړ پایلې د ترلاسه کولو تر وخته باید صبر وشي. ټاکل شوي چې د سولې د خبرو لومړی پړاو د روانې جنوري میاشتې په 11مه په اسلام آباد کې ترسره شي. د عامه روغتیا وزارت د عامه روغتیا پر وزیر باندې د سرنج په وسیله د یو روږد کس برید تاییدوي. د عامه روغتیا وزارت وایاند یک ټلویزیون ته وویل چې فیروز الدین فیروز تیر اونۍ کله چې په نشو اخته کسانو د راټولولو په کمپاین کې برخه اخیستې وه د یو روږد کس لخوا ورباندې برید وشو، خو په ایډز باندې اخته کېدل ردوي. ویل شوي چې روږد کس د ایډز ویروس باندې اخته سرنج سره د عامه روغتیا پر وزیر برید کړی دی. د عامه روغتیا له وړپوړي چارواکي باندې د یوه روږد کس برید. روږد کس په ایچ آی وي ویروس ککړ سرنج سره د عامه روغتیا وزیر باندې برید کړی. دغه پیښه تېره اونۍ هغه مهال رامنځته شوه کله چې د عامه روغتیا وزیر له یو شمېر ډاکټرانو سره د کابل لویدیځ د پولیس روغته په سیمه کې تر پله لاندې په نشو روږدو کسانو د راټولولو په کمپاین کې برخه اخیستې وه. ټاکل شوې چې له ټول ښار څخه په نشهیي توکو اخته کسان د کابل ښار پلچرخي سیمې د فینکس کمپ ته ولېږدول شي. د این کمپاین سهم داشت و عملا رفت. در جریانی که با اونا صحبت میکرد با استفاده از تاریکی شب و به شکل بسیار دزدانه سرنج را به طرف شانش تقریبا هدف قرار دادن و تانستن سرنج داخل کرتیش و شانش بکنن که از کرتی و بالا پوشش تیر شد و به جانش رسید. د عامه روغتیا وزارت وایاند د ایچ آی وي ویروس باندې د وزیر اخته کېدل ردوي او وایي چې ازموینې ښیي چې د عامه روغتیا وزیر له ښې روغتیا برخمن دی او په ککړ سرنج باندې د روږدي کس لخوا برید ورته هیڅ زیان نه ده رسولی. ویروس ایچ آی وی ایدز 15 ثانیه در فضای باز یعنی میتونه زنده باشه و سرنج شاید حتی دقیقه ها و ساعت ها شاید دست بوده تا انتظار موقع مساعد شده که این کار بکنه و یعنی ویروس هیچ وقت زنده نمیمونه در فضای باز که او انتقال شود و اونایی کار کردن که گویا بهرسانن وزیر صحت عامه که تا دیگه این کمپاین نبند و دستای مختلفی در این بوده که این کار کردن که فضل خدا هیچ گونه یعنی تاثیر منفی نگذاشته است. په هیواد کې نږدې 3 میلیون وګړي په نشو اخته دي چې ډیری یې په واټونو او تفریحي پارکونو کې میشت دي. دغه کسان د ټولنیزې ستونزې سربیره د خلکو د ځورونې لامل هم کیږي، خو دا لومړی ځل دی چې یو روږدی کس د کابینې په یو غړي باندې برید کوي.
په کابل کې له 600 فعاله ملي بسونو یوازې 100 فعاله دي او پاتې بیارغونې ته اړتیا لري. د ملي بس د تصدۍ مشر وایي چې د بسونو د کموالي او تخنیکي ستونزو له امله نشي کولی کابل ښاریانو لپاره په سمه توګه ترانسپورتي خدمتونه وړاندې کړي. ټاکل شوي چې د راتلونکي کال په سرلي کې د هند لخوا 1500 ارادې مرسته شوي بسونه هیواد ته ورسیږي، خو دغه شمیر هم د کابل ښاریانو د لیږد رالېږد لپاره کافي نه دی. کېدای شي چې په ساعتونو تم پاتې شي څو دوی تر خپلې موخې ورسوي، خو د هر موټر له رسیدو سره ټول ورپسې منډې وهي، ګنې چې یوازینی موټر دی چې د دوی د موخې پر لور حرکت کوي. هغه وضعیت چې کابل ښاریان یې تر پوزې راوستي او په ښار کې د ترانسپورتي خدمتونو د کیفیت له ټیټوالي هم شکایت کوي. حدود 20 دقیقه میشه منتظر موتر هستم. اگر یک سیستم شهری بس شهری با شهر کابل به یک سیستم بالاتر ایجاد شود، خب مشکلات مردم رفع میشه. هر روزه که ما طرف وظیفه میریم، صبحی 7:30 بجه میبریم، ساعت 9 بجه ما در وظیفه میرسیم و در ضمن هم 3 بجه میبریم. آذان داده آذان در راه در سر ما میته. ما موتر نداریم، چیزگاهی مشخص نیست، یعنی مشکلات را داریم. خو دلته لسګونه ملي بس له لږ کارونې سره یوې خواته ولاړ دي. هغه موټر چې کېدای شي له کارونې پرته قرار استهلاک شي، خو ولې له دغو موټرو څخه د ښاري خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې کار نه اخیستل کیږي؟ در حدود بیش از 100 اراده و سیستم فعلا فعالیت میکنه، کار میکنه. بقیه از اینا چی مشکل داره؟ مشکل به تایر داره، مشکل به بطری داره، عوارض ثقیله داره و مشکل بالاتر از همه رو من میگم. هیچ کسی با 30,000 یا 4,000 کار نمیکنه. اگر یک راننده که میایه با 30,000 یا 4,000 در ایجا کار میکنه، این خودش ایثار نشان میده. خو له دې سربیره ټاکل شوي چې د راتلونکي کال په پسرلي کې د هند لخوا 1500 ارادې مرسته شوي بسونه هم هیواد ته راورسیږي. اوس پوښتنه دلته ده چې کله چې له ملي بس څخه د تخنیکي او مالي ستونزو له امله کار نه اخیستل کیږي، څرنګه کولی شو د هند لخوا له مرسته شویو بسونو په ښه توګه ګټنه وکړو؟ شاید تا آخر زمستان 500 ارادش بیایه و بقیه از یام انشالله در آینده بسیار نزدیک میه. منتها اینا را که ما صحبت میکنیم یا وزیر صاحب محترم که صحبت میکنن، وعده کشور هند است. هر موقعی که اونا این کار عملی بکنن، ما هم از خدا میخوایم که زودتر ما اقدام بکنیم. خود همدې دولتي ملي بسونو چلوونکي له خپلو کاري شرایطو بیا چندان خوښ نه دي. پرسان میکنم ترکایی که برآمد برای هر کس که آمد فلانی برطرف او آمد، کسی باید کار به حال کار سپرده شود. ما 4,800 را پس در 4,800 اصلا خودتان میفهمید که چقدر قیمتی است و در ضمن از این مشکلات بسیار زیاد است. ټاکل شوي چې د ژمي په پای کې د هند لخوا 1500 مرسته شوي بسونه افغانستان ته راورسیږي، خو پوښتنه دلته ده چې نویو بسونو برخلیک به هم د ملي بس تصدۍ د بسونو په څیر وي. له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې سره د اولیاک څخه خبر ښاد او بریالي اوسئ. ښه شپه، راحته خوب.